ناس شریک پشکور سړی دی ما سره ناس شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی ما سره ناس شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی او بهر پردو جوړو کې لنګی راخی کور کې غوسه کوي په خور سړی دی اجه د امن لکه سپینه خورا جنگ دی ورک شي جنگ خو تور سړی دی ڈاکٹران سے وہی چی د ویل لمین یاد میں زڑتا را گئے د ویل لمین یاد میں زڑتا را گئے د ملگیری فواد کے گلے ناسیم لا ٹول دا سے گلے ناسیم نو زما خو بخل شاید د درد تک دا خدا غصو کی تی شیرو نا چی تا چی دا دی کلی نکڑا یوڑا اس میں پکلی کی زڑگے نا لگی او تا خوب بدا دعا نوی کڑی زما بی خسر وطن دے نا لگی مننه تا چې د دې کلی نکړه یوړه اوس مې په کلی کې زړګې نه لګي او تا خو به د دعا نه وی کړی زما بیخي سره تندې نه لګي او دغه څه شعرونه نور چې خاموشي شوه د مې خپل نه خندا لاړه ما د زړه وکړي کیسې بخنه غواړم او په کار نو هو ګیلې مې درته وکړي خو چې وشوې د هغې بخنه غواړم ډېره مننه هر ماښام مې ستاد کور سڑک ساتلې هر ماخام می ستاد کور سڑک ساتلې زکه زړه می د مودون اڑک ساتلې او خزانه خود پنجاب پیریانو لوټ کړی پښتنو په نو مټک اٹک ساتلې مننه خزانه خود پنجاب پیریانو لوټ کړی پښتنو په نو مټک اٹک ساتلې او چې زما قاتل راضی پکې ور کېږي صد فار دی بیا دا پټک ساتلې چې زما قاتل راضی پکې ورکیږي څه د پاره دی بیا دا پاټک ساتلی او په دې نه خلاصېږي واوره مولا جانه تار باب مات کو غتا ټوپک ساتلی په دې نه خلاصېږي واوره مولا جانه تار باب مات کو تا ټوپک ساتلی او خیال ستا وجود ته ګورم لکه غر یې خدا زړه دې په ګډیر نازک ساتلی او دا غزول غزل جسه وو چې زه چې کله له غربت کور ته راشم زان ته ډیر ملامت کور ته راشم او په دې شکر چې مور او پلار ژوند دي د بیبي د برکت کور ته راشم او دیوالونه زما په شانتي وران دي زه د ځان په شان بیچا ته کور ته راشم انا راجن سی دیوالونه زما په شانتي وران دي زه د ځان په شان بیچا ته کور ته راشم او کله کله راته چیږي و خیر راشه کله کله بی مین ته کور ته راشم او امیر چې زمونږه جدایي فقیر ازینو قسمت وو هم بل ته کور ته راشم او حسینه چې چرته پاتې ورته راشم په دې وجه ګورم خکته کور ته راشم او نه مې کتشت انور خیال نه خېستا يم زه په دې يم به کې مته کور ته راشم ډیر مننه ډیر خولې انور خیال بونری صاحب دا کوم